کولی دی سم کولی دی زما سنم کولی دی زما سنم کولی دی کولی دی سم کولی دی زما سنم کولی دی زما سنم کولی دی لور د هوا کولی دا زوی د هدم کولی دی زوی د هدم کولی دی سم کولی دی زما سنم کولی دی زما سنم السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې خبر خوشاله بره کو دنیا په هر ګوټ کې ای الله هم خوشاله ساته. دوستانو دا د انعام مرګري پرمایشو ښکلی دی سم ښکلی دی، ما په یوټیوب باندې سرچ کو، ډیر وایرل روان دی، ډیر ښه ویوز هم ډیر ښه اخیستی دي، نو ما ویره چې په دې ویډیو په کار ده تا ما تاسو دوستانو د آزاد کټنه وغږو پیس پی پکې مې یو زوړ ورکه، ځکه چې ما کوم سرچ کې نغه مې دانی و نغې پکې تقریبا دا غولې وسر یو بل مغولو بارل پیسونه خو پکې سبلا غږیږي. دا چا خبره چې زموږ خو د پښتو میدانی خو شدا خو زیات ټول لا ټول کې نو څه پنځه شپېته پیسه دې نه جوړیږي، بس دغ کا هم دا مې زیات وي دغ کا ټوټل بس اره کې وو ټومبی را ټومبی او بس میدان پی جوړ نو دا کا چوروړه د کمې کمې ګانې به سړی اوریجنل پیس یادی د کمې کمې به یادی دا ناممکنه غونده کړه. نو یو زوړ پیس مې پکې ولګو، کیدای شي هغه ویډیو هم ما دا کوم پیس چې ما وګو دا ما مخکې په ویډیو کې ورکړی دی، نو هغه مرګو ته هغه پیس یادی نو بس هغې ته اسانه ده. دا سرګم شو په دې سرګم کې دا دننه غږېدلې ده، ښه دا ریدم شو. دوستانو ریدم په سبلا کې سمون راځي، خو پرال زبر تاسو ته هغه ریدم زده کوم چې کوم اسانی خاص کر دا عام روټین کې د گیت مارای دا غره ریدم دی. دلته یو دلتا سالور یو دوا دی سالور بیا ری یو دوا دی سالور داری دمو آسان دلتا نم شروعات کی خواه خکولی دی سام خکولی دی خکولی دی مطلب دا پاما خکولی دی سم خکولی دی ازاد بم پیدری ٹکونا خکولی دی سم خکولی دی زاما او سو پسی دا دو ٹکونا چه کم ما واغستل دا داری بلی اسی مرگی رو زما شده، مطلب دا یو ایسا شوا خکولی دی سم خکولی دی ازاد بم کې درې ټکونه رال در دغ کې عیسه وه ښکلې دی سم ښکلې دی اوس دا نور د دې بل عیسه را زما سنم ښکلې دی
zama sa nam kule de zama sa nam kule de او که داسې پیرا زین اوم ټیک تا زما سنم خولې دې لازات کټا غسې لا بنځل غسې یو شی راځي او پسې دوی میسا زما سنم خولې دې گا پا ما ګارې رې سا زما سنم خولې دې دا وسرنامه اوس درې سرنامې دوی میسا پاتې را لور د هوا ښکلې ده زوی د هدم ښکلې دی دا ذات به منه لور د هوا ښکلې ده بیا دا موبایل له به پوزیشن لږ بدل صحیح شي لور د هوا مطلب ما پادنی لور د هوا ولیدا پماګا ولیدا لور د هوا ولیدا اوس ورپسې زوی د ادم خولې دي زوی د ادم خولې دي زوی د ادم خولې دي زوی تا اوس دوی مې زوی د ادم خولې اوس په داسې راځو زوی د ادم خولې دی زوی د ادم خولې دی دا دوی مې سبخه د دې زوی د ا دم له دې زوی د دم له دې بیا لا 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 بیا سنم شو له دې سم له دې زما سنم له دې زما سنم له دې ها دوستانو آسان غونډه کې پیس دا که پکې چرې لګوونه اوم ټیک راځي لا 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 مونږ چې پکې کم اوږو هغه داسې دی لا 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 مطلب ساري ساني دا ساري ساني سا بیا دلته کې دوه شو دلته هم دوه شو دلته هم دوه شو بیا دلته هم دوه شو دا پیستې بیا اورې لا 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 صحیح شو دا پکې زیات نه زیات درې پیری دا پیس مور پسې کو دوباره غږوي اوس کړه یو چې د سواد شي جانان بنځینلا یو چې دو سواد شي جانان په بنځل کې ټکو نه ځان ته خوشمړی
یو چی دو مطلب سانی دا یو چی دو سواد شی جانان سلوٹ کو نہ ماں خیال بن ذکر دے یو چی دو سواد شی جانان یو چی دو سواد شی جانان یو چی دو سواد شی جانان بولی موسم سلوٹ کو نرال خازل کی بولی مو سمخول دے بولی مو بولی مو پو بن بم کور پسی دری ٹکو نرال بولی مو سمخول دے بولی مو سمخول دے صحیح شوا اس دے کے خالی زیر آلے آسان پکی اخلی دل قرآن رازی لا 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 دری ٹکونا لا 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 دری ٹکونا لا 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 آسان کٹ بیا بدخ کا وائی لا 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 یو چی دو سواد شی جانان بلی موسم خولے دے بلی موسم خولے دے لا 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 پاگا ریسا پاگا ریسا مزد خال دی سو کوئی مزد خال دی سنم ہوئی سو کوئی مزد خال دی منم یو شیری مزد خال دی منم مزد خالی منم پیزوان دی ہم خولے دے پیزوان دی ہم خولے دے مطلب خولے دے سم خولے دے رما سنم خولے دے رما سنم خولے دے مزد خالی منم پیزوان دی ہم خولے دے مطلب خولے دے سم خولے دے زما سنم خولے ٹکونے اخ کرال دوسن امید لرم چې خبر خوشاله به کور دنیا په هرګور کې الله خوشاله ساته اوس مال را کې اجازه تو ملاوی کو پا آئندہ ویڈیو کی دا اللہ پامان